بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد تلویزیون ډیر قدر مليدونکو په سلامونو نیک هیلو مو هر کله کوم د ج په افغانستان کې کم یعنی کم تر کم تقریبا سلو لسیز جنگ دغه سلو لسیز جنگ کې ډیر خلک زیان من شوی دي خو په تیر بیا یعنی خو ته ډیر زیات زیان رسیدل دي په افغانستان کې موږ تاسو ډیر کند او یتیمان لرو د تر څنګ ډیر زیات معلولین هم لرو وګور چې کومه هدا پور دي د ستونز څخه ډک ژوند ته موږ او تاسو رسیدګي کړې همدار از دولت رسیدګي کړې لپاره یو خاص وزارت هم لر دوی پونم باندې تر کومه هدا پور دي دغه ستونز د دوی د احوال نه دوی با خبره دي لپاره کوم خاص پلانونه لري په سټوډیو کې ما سره ډیر قدرمن میلمانه دي چې هر یو به تاسو سره درو پیژنم خو مخکې له دې نه زو کوم ریپورټر چې زما ګران همکار نفسه جان بارکزي چمتو کړی دی په افغانستان کې د نورو ناخوالو ترڅنګ معلولیت او معیوبیت هم هغه ستونزې دي چې ډیر افغانان ښځې او نارینه ورسره لاس او ګریوان دي او د ښه ژوندانه له نعمته بې برخې دي د کار او ټولنیزو چارو وزارت د سروې له مخې دا مهال په ټول هیواد کې څه باندې یولس زره افغانان معلول دي چې له دې جملې شل زره تنه یې ښځې دي چې درویشت سلنه جوړوي د دغه وزارت ویان عبدالفتح اشرت احمدزی وایي د دې تر څنګ پنځه سوه زره کونډې هم شته چې ډول ډول حرفوي زده کړې او معیوبینو ته د میاشتې پنځه زره افغانۍ تنخوا هم ورکوي چې له دې سره یې په ژوند کې زیاتې اسانتیاوې رامنځته شوي دي مونږ شاوخوا اوس تقریبا یو سلو لس زره تنه معلولین البته جنگی معلولین په خپل ځان سره ثبت لرو چې له دې جملې نه ویلی سو تقریبا درویشت سلنه دي د ښځینه وی جوړوي شاوخوا تقریبا ویلی سم تقریبا شل زره ښځینه معلولین مونږ په افغانستان د ټول هیواد په کچه مونږ ځان سره ثبت لرو او تقریبا شاوخوا ویلی سم چې یوولس تر دولس سوه کسانو پرې ښځینه معلولین مونږ یوازې په پلازمینه کې ځان سره ثبت لرو چې دوی ته مونږ کلنی یو امتیاز هغه معاش ورته ورکول کیږي چې دوی مونږ په نورو برخونو کې به حمایه کوو بیا معلولینو ته په ټوله کې مونږ په یوه سترګه ګورو مخصوصا جنګي معلولینو ته چې هغوی د خپل د بدن غړي یې د دغه هیواد دپاره د همدې ملت او د خلکو دپاره د لاسه ورکړې دي قرباني ورکړې ده د هغوی دپاره مونږ هغه لومړني سهولتونه لکه میاشتنی یو معاش ده تر څنګ د مثلا د اپارتمانونو یا د ځمکو ورکړه ده تقریبا ویلی سم چې دوی ته هغه صحي اسانتیاوې که دننه په افغانستان کې د دوی درملنې امکانات وي ښودر که نه یې مونږ دوی بهر ته استوو د بورسونو په برخه کې دوی د دوی کورنۍ مونږ مرسته ورسره کوو شاوخوا مونږ کوم سروي څه درلودله په دې سروي کې مونږ توښوده سو چې د هیواد په کچه تقریبا ویلی سم چې تر پنځه لکو کونډې مونږ په افغانستان کې ځان سره ثبت لرو چې زمونږ د اجتماعي معینیت کې دوی مونږ سره ثبت دي او د مونږ د وزارت له خوا نه دوی سره ځینې مرستې کېږي دوی ته مثلا ځینې ورکشاپونه په لاره اچول کېږي دوی ته د کالیو ګنډلو مثلا ځینې حرفوي زده کړو په برخه کې دوی ته زده کړې ورکول کېږي تر څو دوی وتوانېږي په هغه ټولنه کې په هغه سیمه کې چې دوی ژوند کوي دوی ته د کار کولو او د یو مړې ډوډۍ د پیدا کولو اسانتیاوې ورته برابرې شي فرشته سرباز چې خپله هم معلوله ده شکایت کوي چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت یوازې له هغو ښځو سره مرسته کوي چې په جګړو کې معلولې شوي خو هغو ښځو ته هیڅ پام نشته چې د ولادي ستونزو له امله معیوبې شوي دوی وایي دولت باید د هیواد په مرکز او ولایتونو کې د ټولو معلولو او معیوبو ښځو لپاره د ژوند لومړنۍ اسانتیاوې زده کړې او همداراز حرفوي کارونه ترسره کړي نوی معلولیت کلش معلول از و مشکل اساسی و عمده چیز نه تنها برای طبقه اوناس برای اوناس و ذکور یک تعداد معلولی نیست که از اثر جنگ ها به وجود آمده معلولیتشان یک پدیده معلولیت اونا میتونن از امی حقوق امتیازیه که امرار معیشت کنن در زندگی خود از استفاده کنن مگر اونایی که معلول طبیعی هستن اونا میشه که از اثر غذای که تغذی کافی نشده باشن مثلا والدینشان غذای مقوی نخورده باشن یا اثر دود و باروت باشه یا اثر تشویش های روحی باشه که مادرش طفل معلول به دنیا آورده اونا نمیتونن که همین حقوق اشخاص دارای معلولیت که یک مقدار پول داره از این استفاده کنن به خاطر چی به خاطر از اینکه اینمی هم یک نوع تبعیض از وزارت ما با وقت فرضی که کار کردم مگر نتونسته تاله که همین مشکلات بر از میان برداره که تمام اشخاص دارای معلولیت چون که معلول تبعیض یا غیر تبعیض همشان نوع معلولیت داره در کنام کنج یا آشه قرآن کریم خود نامده که مثلا معلول طبیعی اینی امتیاز برده میتونه معلول غیر طبیعی برده نمیتونه زنا اکثرا متضررین زنا هستند در جامعه افغانی ما و شما مثلا اگر
همشیری مشکل می داشته باشه او نمی تانه که به تنهایی خود عبور و مرور تا سرک کنه در موتر بلند شوه یا یک کسی برش کمک کنه اگر یک برادر کمک کنه برای از او شاید صدا مشکل باشه برای از اونو باید زمینه مساعد شوه مثل جهان خارج واره که مثلا ازگاه موتر برای معلولین برای هر نوع معلولیت علایده است مثلا مونو میتونه استفاده کنه خواست ما است که حداقل اگر برابر جهان خارج هم نمیتونن که پیش برده چون ما و شما خود ما مشکلات داریم حداقل فیصدی باید ما ده او مثلا تفاوتایی را بیاریم که حداقل معلول شناخته شوه که حداقل اینمی معلول است یا اینمی زن است به عنوان زن بودن برش خود لبل نوری بیا د خزو د شبکې زنی غړي بیا وای چی دولت یوازې د ګوتو په شمار میرمنو لپاره زنی کارونه کړي خو په ټولنیز ډول یې اړین ګامونه نه دی پورته کړي امیدوار هستم که برنامه‌های خاص برای حمایت از زنها گرفته شود خصوصا زنایی که باز در رأس خانواده قرار دارن یا خودشان یک خانواده را پیش می‌برند که خامخا خدمات را که دادخواهی می‌کنند بر زنان معیوب و معلول و قربانی جنگ شبکه زنان افغانستان این زنها در پوششان قرار خواهد افغان حکومت په خوله باندې بیخي زیات کارونه ورته کړی دي په خوله باندې ولی په عمل کې هغه څه چې د دوی حقوق دی هغه څه چې دوی ته باید رسیدګي وسی په هغه اندازه باندې نه د کندو حقوق سرته رسولی دي یا د حقوقو حقوق په لاس ورکړی دي او نه هم د معیوب ښځو ته علت یې څه دی د دې علت هم بیا همدغه دی چې فیصله د کندو ښځو حق بل چا خوړلی دی اما کندی شزیه هم دغه سکیش یعنی په خوله یې کړی عمل تر اوسه پورې بیخي یعنی په سولو کې 50% هم مرکز موږ نه یادو مرکز ممکن یو څه کار ورته سوی اما په ولایاتو کې په سولو کې 2% نه د کندو دپاره کار سوی دی نه د معیوب د یادونې وړ ده چې د افغانستان په تیرو څو لسیزو جګړو کې افغانان له ډول ډول کړاوونو سره لاس او ګریوان شول چې د معلولیت په څیر دغه کړاوونه یې ان د ژوند ترورستی سلګۍ ورسره ملګری دی بیا هم بخیر اغلی رپورت مې وزه سره په استودیو کې ما سره درانه ملمانه د باس لپاره هر یو محترم انجینیر اسدالله کاماوی د افغانستان د ځوانانو معلولینو د شورا رئیس همداراز میرمن مریم زرمتی مدني فعاله همداراز میرمن نورزیا چرخی یوسف زی مدني فعاله تاسو ډیر زیات خرغله ستاسو مدني مینړی خبرونه ته لومړی به پیل کړو د کاماوي صاحب څخه کاماوي صاحب ستاسو پان باندې په افغانستان کې دغه څلور لسیزو جنګ موږ تاسو ته رنګارنګ تاوانونه زیانونه اړولي دي بلخصوص رایبش د ښځو ژوند ته چې د ښځو په ژوند باندې څومره ډېر زیات منفي تاثیرات لرل بسم الله الرحمن الرحیم د شمشا ټلویزیون مشرتابه او د برنامې ډیزاینونکو کارکونکو ته سلامونه او درناوی او زما سره په میز کې دوه خوینې چې مینمنی یو تاسو ټولو ته درناوی وړاندې کوم وروسته زه غواړم چې د شمشا ټلویزیون چې یو میډي او ناپیلي ټلویزیون دی د دې ټلویزیون د چینل د لارې د افغانستان په دغه اواخرو کې چې په بعضو ولایتونو کې بعضې غمیزې رامنځته شوي دي د هغوی د کورونو سره او د هغوی د کورنیو سره غواړم د تسلیت مراتب شریک کړم هغه پیښې چې په روزګان ولایت کې رامنځته شوي دي هغه پیښې چې په قندوز ولایت کې رامنځته شوي هغه پیښې چې د ښکلي ننګرهار ولایت د پچیر او اګام په سیمو کې د بعضو بهرني ځواکونو لخوا رامنځته شو ډېرې میندې او خویندې زموږ د غم په ټغر باندې کینولي تاسو ته بهتره معلومات دی چې په افغانستان کې تیرو څلورو لسیزو جنګونو یو څه محصولات دلته پاتې کړي چې هغه د افغانستان درانه د شهیدانو ورثه او درانه معلولین دي تاسو ته زه اطمینان درکوم چې په افغانستان کې معلولیتونه او د شهادتونو عاملین دا ټولو افغانانو ته معلوم دي خو یوه سروې چې هغه ناقص هم ده غواړم چې د امار او ارقام وړاندې کړم او هغه سروې تاسو معلومات دي چې په افغانستان کې ناامني ډېره زیاته ده یو سمارټ سروې دلته کېدل دا ناممکنه ده خو یوه سروې چې سمبولیکه سروې ده او د هینډیکپ انټرنیشنل په نامه یو نړیوال انجو کړی ده په افغانستان کې د ټولنې 2.5% وګړي معلولین ګڼلي دي چې دغه سروې سره دی چې ناقصه وي خو که چېرته د نفوس سره یې ریاضیکي محاسبه وشي تقریبا په افغانستان کې 1 میلیون معلولین دي همدارنګه داسې ویل کېږي دقیق امار نشته چې په افغانستان کې 2 میلیونه یا 40 لکه د شهیدانو نه پاتې ورسه دي چې هغه کونډې او یتیمان په دې کې راځي تاسو مخکې اشاره وکړه چې د کار وټو د دوی ژوند دلته یعنې څنګه رې ستاسو پان باندې تقریبا تاسو اشاره وکړه چې د 2.5% معلولین موږ او تاسو په خپل ټولنه کې لرو د دوی د ژوند څنګه یعنی دوی خپل ژوند څنګه پر مخ بیایي د کوم څون سره دوی مخامخ د ژوند په لړ کې دا چې خپل معلولین او د معلولیت په چارو کې می د ګیرې سرویختان سپین شو او کورنۍ می معلوله ده نو د دوی ژوند د چیلنجونو ډک ژوند دی
د شک پرته چې په افغانستان کې زمونږ د ټولو ادباو ژوند چې دی د چیلنجونو ډک دی، خو دا قشر چې دی دوی محرومیتونه او مشکلات ډېر زیات دي. دوی په اقتصادي برخه کې ډېر زیات مشکلات لري، په اجتماعي برخه کې لري. فرضاً زه تاسو د اجتماعي برخې یو مشکل وښیم، زه به چې خپله کله پوهنتون ته تلم نو د رحمان مینې په سیمه کې اوسېدم، ما ته به د کوچي نه غږ کېده چې ینه لنګه مات دا خپله زما لپاره یو رنج و، سره د دې چې ما هیڅ نه و ناکامي او مایوسي نه منله، خو ماته به په ذهن کې یو انځور رسمېده چې زموږ د ټولنې فرهنګي اړخ دومره ضعیف دی، اجتماعي اړخ دومره ضعیف دی چې په یوې کوچۍ نه ما باندې عاطفي غږ کېږي چې اینه لنګه مات. نو په افغانستان کې مشکلات د دغه یعنې دغه ټولو ستونزو تر څنګ بیا هم تاسې خپل هغه کوم هوډ چې مې درلود هغه هم د لاسه ونه کړې، خپل کوم هدف مو جرد هغې ته مې دامه ورکړه که څنګه؟ بې له شکه افغانستان کې د معلولینو د شهیدانو د ورثو ستونزې مشکلات که په تفصیل سره پرې وغږېږو، د ترانسپورټ په برخه کې زموږ ډېر معلولین چې دي د هغې دوه خپې قطعې دوه لاسې قطعې هغې په ویلچیر بایسیکل کې ګرځي. سره د دې د افغانستان د معلولینو قانون چې درې فصله او څلوېښت مادې لري او په 1989 کال کې دا توشیح شوی او رئیس جمهور توشیح کړی او مرۍ اجرایی اعلان کړي، خو متاسفانه د قانون ډېر اړخونه چې دا د تطبیق د ساحې نه پاتې دي. همدارنګه یوې خبرې ته باید اشاره وکړم چې افغانستان دوه مهم میثاقونه یا معتبرې قانوني سرچینې لري. یوه سرچینه نړیوال کنوانسون دی. نړیوال کنوانسون په 2012 کال کې د سپتمبر په میاشت کې افغانستان ملحق کړی او افغانستان امضا کړی دی، خو په تعصب سره د دغه کنوانسون ټول مواد چې دي ډېر ښه مواد دي، خو د افغانستان حکومتونه چې دي د دې په تطبیق کې پاتې راغلي دي. دغه قانون چې درې فصل او څلوېښت مادې دي، ټول وزارتونه یې خپلو اړوندو چارو ته چې دي مکلف کړي دي او موظف کړي دي، خو متاسفانه دلته چې د معلول خبره کېږي یا د شهید د ورثې خبرې کېږي، ټوله ملامتي د کار او ټولنیزو چارو شهیدانو او معلولینو په وزارت باندې رالویږي. سره د دې د کار او ټولنیزو چارو وزارت د نورو وزارتونو سره چې دی دوی پروتوکولونه لري، خو متاسفانه د ترانسپورټ په برخه کې د ترانسپورټ وزیر صاحب مقررنه ناغېړي کوي. د سیاتامي وزیر صاحب چې دی فرضاً یو معلول چې دی هغه د روغتیا لپاره دلته چې دی چانس نه لري، روغتیا یې نه کېږي، دلته چې دی علاج لا ینحل اعلانېږي، ډاکټران وایي چې علاج نه کېږي. قانون کې راغلي دي چې دا معلول باید بهرنیو ملکونو ته چې دی د تداوی لپاره ویوړل شي. همدارنګه تحصیلات علی وزارت، سره د دې تحصیلات علی وزیر یو مهربانه خور ده زمونږ، د تحصیلات علی وزارت کې 19 ماده د دغې قانون صراحت لري چې 100% د معلولین په رایگان شکل باید لوړې زده کړې ترسره کړي. تاسو تر کومه حده پورې رضایت لرئ 100% د معلولین چې باید په رایگان شکل زر خپل لوړې زده کړې ترسره کړي؟ تاسو رضایت لرئ په دغه برخه کې ډېری معلولین زمونږ اوس ته په دې توان دي چې خپل لوړې زده کړې ته ادامه ورکړي که نه؟ زمونږ د افغانستان د ځوانو معلولینو ټولنیزه شورا چې په دغه برخه کې ښې لاسته راوړنې لري. زمونږ شورا همیشه د افغانستان په د افغانستان د ولسونو په معنویاتو کار کړی، خصوصا د افغانستان د معلولینو او د شهیدانو ورثو. مهمه مسله دا ده چې موږ د اغری جناب فریدی مومن سره د لوړ د وزیر سره مقرری ناستې کړي دي. وزیر صاحب او د وزارت مشرتابه دغه برخې ته پوره ژمن دي. د لیسانس په برخه کې تقریبا د 2500 کسانو په حدود کې چې زموږ د شورا لخوا معرفي شوي ده، مختلفو پونتونو ته د لیسانس په برخه کې معرفي شوي دي، دوی رایگان معرفي شوي دي. لسمه ماده د دې قانون د شهیدانو د ورثو په برخه کې وي چې 100% د شهیدانو ورثه باید رایگان معرفي شي، خو موږ د ماسټري په برخه کې یو مشکل لرو او د شمشاد تلویزیون د سټډیو د لارې په وزیر صاحب یو ځل بیا غږ کوو. سره د دې چې وزیر صاحب یو ژمنه متحده وزیره ده او غواړي چې دغه قانون چې دی د لوړ زده کړو وزارت په چوکاټ کې چې دی دا تطبیق کړي، خو هغه پوهنتونونو رئیسان چې په افغانستان کې سرمایه ګذارنې کړي دوی ژمن او متحد نه دي. یو شمېر یې د دغه قانون نه چې دی سرغړونه کوي. سره دې یعنی څنګه سرغړونه؟ دوی ته اجازه نه ورکوي چې څنګه ترسره کړي؟ دوی وایي چې دغه قانون چې دی دا وکیل صاحبانو په خپل خوخه باندې چې دی تصویب کړی دی. زه په دې نظر یم چې کله یو قانون جوړیږي هلته د ټولنې او اجتماع ضرورتونه او اړتیاوې په نظر کې نیول کېږي. بل یو قانون باید، زه د حقوقو د اول کال محصل یم، یو قانون باید اجرایي ضمانت ولري. متاسفانه د افغانستان د معلولینو او د شهیدانو قانون په بعضو برخو کې چې دی خپله ولسم چې دی هغه کسان چې هغوی سرمایه ګذاري کړي هغه یې ناغېړي کوي. زه یو مثال تاسو ته، زه یو پوهنتون ته لاړم، د صبري انډړ خور په نامه باندې یو خور شاید تاسو د نوم سره بلد یاست، زموږ د شورا معاونه ده او ډېر یو فعال او تکړه قدري معلوله ده. نو د هغه لپاره لاړم، هغه په یو پوهنتون کې ماسټري ویلي، یو ایراني پوهنتون او هغه ایراني پوهنتون رئیس راکوز شو. هغه داسې خبرې کولې چې د افغانستان د نافذه قوانینو خلاف غږېده. ما ته ویلې چې هغه ما از پونتون های ایرانی پالیسیش اینجا تطبیق میکنیم. ما در جناب دکتر سیب دا افغانستان دی او کله چې یو افغان لاړ شي ایران کې هلته سرمایه ګذاري په دې برخه کې وکړي، هغه افغان دا مکلفیت او وجیبه لري چې د ایران د نافذه قوانینو نه پیروي وکړي. د افغانستان نافذه قوانین دغه حکم کوي او دا حکم به په تاسو تطبیق کوو. تر دې سرحده زموږ خبره لاړه چې موږ ورته ویلي که چېرته تاسو دغه خور نه فیس غواړئ، دا د فیس ورکولو توانایي نه لري، خو په دې باندې مطمئن اوسېږي چې موږ خپله اعتراضیه
جلسه د وزارت خارجه مخکې وکړو او استاذ سفیر به موږ احضار کړو ولسی جرګې ته تر څو د پونتون در باندې بند کړي. هر څوک چې دلته د افغانستان په جغرافیه کې سرمایه ګذاري کوي په دې برخه کې هغه مجبور او مکلف دی چې د افغانستان د نافذه قوانینو چې دی پیروي وکړي. ډېره زیاته مننه کوم چې محترمه زرمتی صاحب ته. زرمتی صاحب، په افغانستان کې د معلولو ښځو وضعیت څنګه ارزوئ؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تر هر څه خپل سلامونه تاسو ته، درنو میلمنو ته، تخنیکي همکارانو ته او درنو اوریدونکو ته وړاندې کوم، لیدونکو او اوریدونکو ته. د ښځو وضعیت په افغانستان کې او هغه هم په تېره بیا د کونډو ښځو وضعیت که موږ راسو دې موضوع ته وګورو. لومړی به د معلولو ښځو وضعیت باندې وغږېږو، بیا به د کونډو ښځو وضعیت ته هم لاړ شو. موږ تاسې په عمومي توګه راسو د ښځو وضعیت په افغانستان کې په عمومي شکل باندې د ښځو وضعیت ښه نه ده، ځکه که له حقه حقوقو نه یې راواخلو چې یو انسان دی، انسان په صفت باندې د کرامت درلودونکی ده او هغه حقونه حقوق چې خدای تعالی ورکړي دي. په تاسف سره چې زموږ په ټولنه کې تبعیض وجود لري او دا توپیر ځینې بنیادي شغې ریښې په عرف و په عناناتو په فرهنګ کې دي او ځینې هم اکثرا زموږ په عدم آګاهي او یا هم په قانوني او په شرعي مسایلو باندې د عدم آګاهي دلایل دي. نو په دې اساس باندې د ښځو وضعیت ډېر زیات قانع کوونکی نه ده، ځکه هم له ټولو هغه حقونو ته چې یوه ښځه د هغې حق ده او لاسرسی به درته ولري، لکه د صحت، لکه د تعلیم و تربیې، لکه د ژوندانه د ټولو نورو مسایلو، د کار، د هر حق ته چې وګورو ښځه په یو توپیري چلند کې په ټولنه کې واقع ده او قرار لري. او بله مسله دا ده چې ښځې زیاتې په تاسف سره چې له توپیر سره مخامخ دي او ستونزه موجوده ده. یعنی کوم توپیر سره، کومې ستونزې د دوی په وړاندې باندې شته چې زموږ معلولې خویندې زیاتره وخت د دې احساس کوي چې حتماً زما د وجود یو حصه نشته دی، ځکه ماته ټولنه قدر او عزت نه راکوي، که څنګه؟ یو خو کله چې انسان معلوله کېږي، بر علاوه د دې چې فزیکي توانایي خپل له لاسه ورکوي تر یوې اندازې پورې، په معنوي لحاظ باندې او یا هم په رواني لحاظ باندې دا یو روحي صدمه ده د یو شخص دپاره. او که چېرته حتی ټولنه هم داسې توپیري چلند ورسره ونه کړي، شخص په خپله په عادي روال باندې دی له افسردګي او یا له اضطراب سره مخامخ کېږي، ځکه دا یو طبیعي پروسه ده. د انسان د وجود اعضا کله چې انسان ته ډېر عزیز دي او هغه له لاسه ورکوي، له ستونزې سره شخص مخامخ کېږي. په تېره بیا که ښځه مثال په افغانستان کې له همدغه ستونزې سره مخامخ کېږي، لکه څرنګه چې کماوي صاحب مخکې اشاره وکړه، زه به له کوڅې نه تېرېدم او له ما سره به خلکو داسې برخورد کوو. زموږ په ټولنه کې د ښځه اوسېدل یوه ستونزه ده چې په افغانستان کې وي، بیا ښځه وي، دا یوه ستونزه. دومه ستونزه یې داسې هغه معلوله اوسي، دا بله ستونزه. درېیم داسې که چېرته دا معلوله ښځه توانایانی ونه لري، مثال تعلیم یو توانایی د یوې ښځې لپاره یوه ښه منبع ده، ریسورس ده، ولې که چېرته یوه ښځه تعلیم ونه لري، معلوله اوسېږي، په کور کې هم داسې یو څوک ونه لري چې له دې سره مرسته وکړي، نو طبیعي ده چې د ښځې باندې له هرې خوا نه ستونزې راځي. او ولې د ژوند کولو لپاره دا مجبوره ده چې خپل مکلفیتونه او مسؤلیتونه او وجایب ترسره کړي. زرمتی صاحب، بله خبر داره چې لکه څنګه چې کمی صاحب یادونه کړې، دغه راز که د فرهنګي ستونزو سره موږ او تاسې مخامخ کېږو او زیاتره یعنې خپل هغه حوصله چې لري د لاسه زیاتره زموږ دا خویندې ورکوي او نو نه غواړي چې خپل درسونو ته همدارځي خپل ژوند د مثلا ورځنۍ چارو ته ادامه ورکړي، څومره به د دوی هیلې او ارمانونه نیمګړي پاتې شي که چېرې دغه ستونزو پسې لاړ شي؟ فکر ورته وکړي چې ماته خلک په دغه نوم باندې غږ کوي. یو موضوع دا ده چې انسان باید توانایانې ولري او خپل توانایانې باید تقویه کړي، داسې که موږ د وخت او د زمان د شرایطو په اساس باندې د ځینو ستونزو ته ځان تسلیموو، نو په دې معنا چې موږ ماتې منو او ماتې د انسان د خلقت او د هغه د ژوندانه د پرمخ بیولو دپاره دا یو ښه اساس او ښه بنیه نه ده، ځکه خدای پاک موږ ته توانایانې راکړې دي. یعنی یو لاس یا یوه پښه یا یو بل عضو د بدن که له موږ نه خدای پاک اخلي، دا په دې معنا نه ده چې خدای پاک
ټول توانایان لمغه اخیست دي ډیر زیات نور توانایان لرو ولی په تاسف سره انسان عاجز موجود ده او د خپل عاجزی او د خپل ناتوانی په اساس باندې ځینې اوقات ناامیده کیږي او د دې ناامیدي دلایل لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه که معلولیت اوسي کې دا په لنډمهاله کې د دې سبب کیږي چې کس ونسي کولی د خپلو نورو توانایانو څخه باخبره سي او یا ځان ته اوږدمهاله هدف وټاکي نو د دې لپاره اکثرا هغه کسان چې له معلولیت سره مخامخ دي دوی له همدغو ستونزو سره مخامخ کیږي خپل زده کړې مخته نسي بیولی اته د کورنۍ ژوند نسي تشکیلولی یا ته ډېر زیات پرخاشګر او اګرسیف دي دوی نسي کولی سي په عادي روال باندې ژوند وکړي نو ځکه مشکلات موجود دي ولې دا مشکلات د دې معنا نه لري سي دوی نور نسي کولی سي ژوند وکړي کولی سي ولې متفاوت لارې چارې غواړي او لازمه ده چې په متفاوتو لارو چارو باندې عمل وکړي مننه ډېر زیات ریبه شو محترمه چرخي صاحب ته چرخي صاحب په افغانستان کې لکه څنګه چې ما یادونه کړه چې دغه څلور لسیز جنگ تاثیرات یعنی په ټولو وګړو باندې شته دی خو بلخصوص په ښځو باندې ډېر زیات دي هغه زمونږ خویندې چې اوس خپل خاوندان یې په دغه جګړو کې د لاسه ورکړي دي کونډې پاتې شوي دي ستاسو په افغانستان کې دغه کونډو ته د دوی حقه حقوق وررسېدلي او که نه بسم الله الرحمن الرحیم با اجازه شما دوستا و بیننده های عزیز تلویزیون همکاران تکنیکی شما خب در ما شما میبینیم در چندین دهه جنگایی که جنگ های تحمیلی که در کشور ما شما برافتیده و یعنی اکثریت مردم ما نه تنها که عضو بدن خود از دست دادن بلکه اونا اگر عضو بدن خود از دست ندادن بازم اونا مریض هستن و اونا کمبودی احساس میکنن آمدیم سر خانمای بیوه خب ما شما میبینیم که اونا کسایی هستند که اشد ضرورت به مواظبت و کمک دارن برای از اینکه اعضای خانواده خود یا شوهر خود یا هر کسی که از فامیل از اونا به شهادت رسیده یا مثلا از بین رفته طبعا یک ضربه بسیار قوی بودیده و در زمان اینا به مشکلات اقتصادی و مشکلات روزمری خود اینا سردش هستن. دغه د ورځنی ستونز او تمامدار اقتصادي ستونز یعنی مونږ او تاسو رسیدګي کړی د تر دې ده. والا اگر شما سری موضوع خوب عمیق‌تر به صلاح فکر بکنیم یا مثلا عمیق‌تر ببینیم او قدره که لازم بود و هست هیچ توجهی صورت نگرفته بسیار محدود بسیار کم او را که ما چندین بار در برنامه‌ای که داشتیم و در مصاحباتی که داشتیم گفتیم که مثلا امی کمک‌هایی که از طریق دونرها و از طریق کشورهای بیرونی برای امی خانم به نام خانم‌های بیوه و خانم‌هایی که در حالت غربت قرار دارن برای از اینا میایه ایرا بعض از نهادها یا مثلا انجوهایی که این پروگرام‌ها را پیش می‌برن یعنی مثلا از او غدودش برای خانمای بیوه نمیرسه بت څنګه به دغه زمونږ خويند ولی خپل غږ نه وچا ته چې په نوم باندې اتمن دغه پیسې راځي افغانستان ته به دغه انجوګانی مصرفي او دوی خپل غږ هم تر اوسه پر نه دی وستره بدبختانه یک موضوع قبلا هم امر برادرها در وجود امر برادر ما شریک ساختم که هر قدر که به اصطلاح خانم ها سر و صدای خود بلند بکنن کو گوش شنوا یک و بدون از اینکه مثلا اونا صدای خود بلند بکنن ما هم انسان هستیم مکلفیت داریم و حکومت دولت در مقابل ملت مکلفیت داره بخصوص او افرادی که واقعا اونا ضرورت دارن اونا مجبوریت دارن و اونا در حالت و وضعیت بد قرار دارن بر از اونا باید دولت تک تدابیر جدی بگیرن غیر از اینکه دولت تدابیر جدی بگیره شهدا و معلین وزارت حمله رو ساس پروند تر کم حدا پوری دی دغه یتیمان او بالخصوص د شهدا و ورثو ته رسیدگی کړي تا حد امکان اونا به اصطلاح یک فیصدی ما نمیگیم چشم پوشی نمیکنیم که اینا کدام کاری نکردن اونا تب تلاش خدا کردن کار کردن اما کافی نیست کافی نیست چرا ما شما میبینیم روزمره در سراسر سر افغانستان و خصوص در ولایت نعمن ما هر روزی که مگذره به یتیما و به بیوه و به معلول و معیوب ما شما اضافه میشه و به اون لحاظ بر از اینا یک تدابیر جدی چه قسم تدابیر باید گرفته شود همین کمک هایی که مثلا از کشورهای بیرونی میاد مثلا این دونرها میان اینا رو فابریکات بسازن اینا رو بر از همین کسایی که مثلا مجبور هستن و یتیم هستن و بیوه هستن بر از اینا فابریکات ساخته شود اینا مصروف کار شون به یک کمک که مثلا یک چهار تا تجار به خاطر از اینکه بر خود کمپین کرده باشه اونا در پرده تلویزیون یک دو بوجی آرد یک پیپ روغن و یک مواد خوراکی رو بر از اونا میبره اینا از اون مشکل با اون مشکلشان حل نمیشه
میشه. برای اینکه مشکل از اینا دوامدار است، انسان که عاید دوامدار نداشته باشه به کمک این و آن زندگی ازو پیش نمیره. باید برای اینا ماهوار یک مقدار معاش میاری باید برای اینا داده شوه تا بتانن که اینا امو مشکلات خود یا مثلا امو مصرف خشونه تخفیف بکنن. من گفتم چې خیزه چې دغه راځي د پاره دغه یعنی معاش هم ورتشتره، مگر بعضی هغه څوک چې یعنی حق وی حقدار ته نه ورسیږي ځکه جالي کارتونه جوړ شوی دغه څوک په کور کې شهید نه لري، مگر کار جوړ شو ورته ځي پیسې خو د وزارت څخه معاش اخلي، همدار زیات څه ورته کومه کوي. درې تر څنګه هغه څوک چې په واقعي شکل سره شهیدان ورکړي کور کې یتیمان لري د خزه کونډه شوی دی نه خپل حقوقونه خبرنه چې زو وزارت لرم په دې کې زباید لاشم ثبت نام وکم زباید خپل حقوق تر لاسه کوم. په دغه برخه کې تاسو ویل این مکلفیت ما هست، نه مکلفیت چرا یک تعداد مردم ما هست حقوق خود هیچ آگاهی ندارن. ما یک تعداد کسایی ما داریم که او بیچاره حداقل تا نمیفهمن که مثلا ما در مثلا قانون اساسی کشور خود یا مثلا در دین مقدس اسلام ما چه حقوق داریم. اونا از بی خبر هستن. این وظیفه و مکلفیت کسایی هستن که باید سروی بکنن و اون والیایی که در ولایات هستن، ولسوالی که در ولسوالی ها هستن و کسایی که در او عرصه مکلفیت دارن باید اونا سروی بکنن، امو مستحقین واقعی رو اونا پیدا بکنن، اونا مثلا جدول شون، اونا باید به دفاتر مربوطه و به مقامات رسانده شوه که بر از اونا کمک اساسی صورت بگیره. واقعا ما خودم یک مدت امی بخش که فرمه های شهیدان را برای ما می آوردن، ما خودم تعجب می کردم که خدای نخواسته اگر تمام مردم افغانستان هم خدا نخواسته شهید شده باشه تا حال باید فرمایشون ختم شود. اینقدر فرمه برای ما می آید، اینقدر فرمه برای ما می آمد، حال نیستم بوده او وقت که من خودم تعجب می کردم. واقعا بسیار مردم ما هستن این بدبختانه ما خودم ما دشمن خود و دشمن مردم خود هستیم، ما خودم ما ظالم هستیم. تاس بخپل په دغه برخه کې وېش دومره واره خرات تاس بخپل او تهران پاته وي دغه راسته سه پختران د کړی دغه مربوطه ریاست یا مربوطه موینت یا وزارت چې دومره فورمی من تر ځای دا په واقعي شکل سر تاس سر پلس کې شته وکنه. خب این خود سلسله مراتب است. از یک بخش مثلا از ولسوالی های از نواحی مربوطه فرمه می آین. این مکلفیت مسئول نایه هست، مکلفیت ولسوال است، مکلفیت اونمو رئیس شورای محلی و رئیس شورای بسلام و ریستفیده و منطقه هست که اونو باید این موضوع را حل بسازن، تثبیت بسازن، اما مستحقین واقعی را جدا بسازن، بعدا اونا را مراحلش پیش ببرن. اینا بدبختانه خودشان کسایی که مثلا در یک منطقه مالک هستن یا در یک منطقه بزرگ از اون منطقه هستن با وجودی که زندگی بسیار خوب دارن حتی اعضای فامیل خود فرما میدن که وقتی که یعنی شبه پکور که شهید شنل هری مقصد فرمه جور کرده دارد. بله فرمه جور میکنن به خاطر بسیار مو یک کمک ناچیزی که برای فامیل شهدا یا مثلا برای معیوب و معلول میشه امو رو اونا کوشش میکنن که برای خود بگیرن. بدبختانه که در کشور ما اصلا دلسوزی هیچ وجود نداره و ما میگیم ما مسلمان هستیم، اما بدبختانه که ما امو اعمالی را که باید یک مسلمان و یک شخصی که به دین مقدس اسلام پیروی میکنه او رو ما پیروی نمیکنیم. همیشه کوشش میکنیم که بالای مردم ظلم بکنیم، خودش خشونت است، خودش یک فجایعی است، اما باز هم ما توقع ما از دولت اسلامی افغانستان اینمی است که خودشان توجه بکنن، مثلا دست دو، دست سه و دست چهار نسازن. برای اینکه خودم شما میفهمین امی بازسازی یعنی چیز دغه باید تخپل ور ورسی. بله امی بازسازی که در کشور ما شما صورت میگیره گرچه خارج از این موضوع است، شما میبینین که تا که به نفر چندم میرسه حالتش به چی وضعیت میرسه. ډیر زیات مرکم اوس هم زو یا ویلاندې دمیته به هم بخیر راغلی. اوس برای شما محترم کماوی صاحب، کماوی صاحب اوس چې موږ تاسو خپل د ګران هیواد حالت ته ګورو، یعنی دغه راستونزه چې چرخی صاحب ورته یادونه وکړم، دغه راست اوس ډیره په هره پوله کې زموږ تاسو عسکران شهیدان کیږي، یعنی په جبهاتو کې د دوی ورسو لپاره ستاسو پان باندې آیا د شهدا مالین وزارت کوم خاص پلان لري کنه؟ لومړی خو غواړم چې د چرخی صاحب نظر چې ډیره معقول نظر غواړم یو څه انکشاف زور کړم. د کار او ټولنیزو چارو وزارت چې کله یې نوی مشرتابه چې د ملي وحدت د حکومت د رهبرۍ لاندې راغله، ډاکټر صاحب نصیر نوریا خیل، دې په لومړۍ ورځ اعلان وکړ چې د کار او ټولنیزو چارو د وزارت په فریم یا چوکاټ کې 9000 جعلي کتابچې دي او دا کتابچې چې دي د دې فساد مخه باید ونیول شي. دا سیمار او ارقام وجود لري، البته د رسنیو نه چې موږ اوریدلي چې په ولایتونو کې رئیسان 650 کتابچې په غیر مشروع شکل خوري. همداسې یو تعداد تش په نامه مدني ټولنې
چې د معلولیت په برخه کې کار کوي دوی الته شریک دي وسره 50-50 مسائل چې دی مخکیزي نو زه فکر کوم دغه نهاتې زر کتابچې کې دی د دغه جالي کتابچو مخونه ورشي د افغانستان ملي اقتصاد په یو نقطه کې ډیر زیات تقوی کوي او د کار ټول نو تر دې هم پر دغه جالي کتابچې څنګه پر مخ تللی دی او دغه پیسې چې د یو معلول یا د یو شهید ورسول لپاره ورکول کېدل دغه یعنې د خلکو یعنی څنګه خوړه تر دې هم پر ول دوی خپل غږ نه دی پورته کړی تاسو معلومات دی چې مهم شی د ټولو فسادونو مجموعه چې د هغه جنگ دی په افغانستان کې د جنگ ماشین چې دی دا چې دی عیار دی د افغانستان قسم خوړلو دشمنانو دا ماشین داسې عیار کړی دی چې زموږ بې دفاع هیوادوال هره ورځ چې دی دا شهیدانېږي که څه امنیتي ځواکونه دي او که څه په ملکي برخه کې دي تاسو زه اطمینان درکوم که همدا نن د جنگ منحوس ټغر د دې ملک ټول شو د افغانستان ټول نظام او ټول سیستم چې دی دا جوړېږي تاسو بهتره معلومات دی چې داسې ولایتونه شته چې هلته ټلیفون هم کار نه کوي هغوی به په تېرو کلونو کې د اوالو سیستم داسې و چې دلته به رالو د 15,000-16,000 کسانو اواله به د کاغذ په مخ باندې تېرېده اوس خو الحمدلله یو څه تغیرات راغلي یو څه نوښتونه شوي انټرنیټ او بعضې نور الکترونیکي وسایل چې دی دا اوس کار کوي مهمه مسله دا ده مخکې آغلي خور چرخي صاحب دې ته اشاره وکړه چې د افغانستان ټول اتباع د واحد افغانستان او د مترقي افغانستان لپاره قسم وخوري د دې لپاره دې قسم نه خوري چې زه د عمل قرآن کوم څه نه یوازې طالب او داعش ملامت کوم هغوی ښکاره دښمنان دي د دې خاورې خو موږ داسې قسم خوړلي دښمنان هم لرو چې د افغانستان د فعلي نظام نه دلته چې دی امتیازات اخلي او په داخل کې نظام چې دی دا چې دی تخریبوي داسې رئیسان موږ لرو چې دلته رشوت او فساد دی د مخنیوي لپاره څه کول پکار دي د مخنیوي لپاره زما په نظر باندې د افغانستان چې دی د ټولو اتباعو مسؤلیت دی هغه که څه مدني ټولنې دي دوی باید د دولت په مجموع کې د حکومت او دولت د کارونو نه په کلکه نظارت وکړي دوی معدنیان نه اوسي دوی مدنیان اوسي ځکه مدنیت ډیر یو محترم او درون نوم دی خو متاسفانه یو شمېر مدني ټولنې چې په فساد کې دخیلې دي په حقایقو باندې سترګې پټوي بل د افغانستان د ټولو اتباعو مسؤلیت دی هغه که څه عالمي وکیلي ګذري هغه چې دی ملکي هغه ولسوالي قومندان امني ما ته خپله داسې معلومات شته د یوه نجلۍ 15 کلنه ده هغه د کونډې کتابچه لري هغه کونډه نه ده د کونډې امتیاز لري د مخنیوي لپاره په دغه برخه کې څه شوي دي چې یعنې ګوره تاسو اوس دا معلومات تاسو ته شرطمن ټول ډېری خلک به په دې باندې خبري چې په دې کور کې کونډه نشته مګر کتابچه لري یعنې حق حقدار ته نه رسیږي دلته چې دلته مشکلات ستونزې ډېرې زیاتې زه یو ځل بیا یادونه کوم د افغانستان د ټولو اتباعو لپاره که غواړي چې یو مترقي او متمدن افغانستان ولري دوی یو بل سره یو ښه کوډینیشن ولري داسې یو همکاري او د بل سره وکیلي ګزار وایي د ولسوال سره همکاري که کله څوک ورځي د خپل لکه مخکې چې خور ویلي دا یو پراسس لري قانوني پراسس لري پراسس کې فرضاً زما فرضاً خور کونډه شوې ده دا خور مې د شهیدانو مالونو چارو وزارت ته هلته عریضه کیږي هلته عریضه کیږي دوی استلامونه ورکوي دوی فورمې ورکوي دا چې د وکیلي ګزار ته ځي ملا امام ته ځي ملا امام یو شمېر ملا امامان سره ددي چې زه د مدرسې یو شاګرد یم او خپلو علماو ته ډېر احترام لرم یو شمېر ملا امامان هم په حقایقو سترګې پټوي هغوی ورته تصدیق کوي چې واقعاً دا کونډه ده بیا وکیلي ګزار ته ځي وکیلي ګزار یې ورته تاییدوي چې دا کونډه ده بیا قومندان امنیې ته ځي هغه د سیمې یا د وزې د منطقې امنیتي مسؤول یې ورته تاییدوي چې دغلته مېړه په انتحار کې مړ شوی دی د یو څو پیسو په مقابل کې نو دا فکر کوم نه یوازې د ولسمشر اجرایه رئیس او د کار او ټولنیزو چارو شهیدانو او معلولینو د وزیر مسؤلیت او دنده ده زه فکر کوم په ټوله کې چې دی دا د ټولو اتباعو مسؤلیت دی څو یو مترقي افغانستان ولرو تاسو فکر وکړئ نهاتې زره کتابچې په اوسط شکل په 1,500 کې د کال ضرب شي دا څومره امار و ارقام راځي دلته د افغانستان ملي اقتصاد څومره زیات زیانمن کیږي داسې یو اقتصاد چې ټولو مرم د پردیو د سوال په اوبو خپله جرنده ګرځولي که د افغانانو غواړي او زموږ اتباع غواړي چې افغانستان خودکفا شي په ټولو اړخونو کې باید د فساد مخه ونیول شي او د په یادو برخو کې د ستونزو د حل لار چارو لپاره وزارت تر کومه حده پورې ګړندي ګامونه اوچت کړي اوس د وزارت ته ماته چې څومره معلومات دي د کار او ټولنیزو چارو شهیدانو مالینو وزارت مشرتابه زه د هغوی مدافع نه یم نه یې ویان دي زه یو مدني فعال یم او یو ملنګ ځوان یم ګرځم د مالینو د شهیدانو د ورثو خدمت کوم خو د کار او ټولنیزو چارو د وزارت نوی رهبری دې ته پتیلې ده چې یو کمپیوټرایز سیستم جوړ کړي یو فینګر سټیم جوړ کی چې یو یعنی دا کمپیوټر اساس نه پتر کومه ده پر دغه راز د اداري فساد مخه وشي نه زه فکر کوم دا د اداري فساد په مخنیوي کې کاملا مثبت رول لري یو مهمه مسله دا چې د الکترونیکی تذکیرو توزیع څومره چې زر کیږي د یو ملي والی په فریم کې باید دا پروسه شروع شي څو په جرایم کې کم خري شي د افغانستان د یو ملنګ ملک به چاره به سرپرست او به سرنوشت د هر افغان چې څومره وسه شي د ملک ساده مرسته ونی کچې ته مونږ کې د جوړیدلو احساس وي نو دا ملک به اوس ګل ګلزار وي
او بل خبر مهمه لاره چې جنگي ماشين ته باید نو د پایټ کې کې خودل شي زمون خويندې هر ورځ چې کوندې کېږي دوی به سرنوشت کېږي دوی بچین چې دوی هم به سرنوشت کېږي متاسفانه د بل خو په افغانستان کې نظامونه د سیاريږي چې مشرتابي د یو وخت لپاره د کوندو او یتیمانو اغستونځو مشکلات ته یو څه نسبی لاسرسي لري به ډیر زر دلته اغستونځو مشکلات زموږ د مشان ویریږي د ولې سونځ په دې کې سره موږ تاسو بیرته نه ګرځور پسې چې یعنی زموږ د اغستونځو لري چې یعنی دا خو د یو ورځې د دوه ورځې ستونځ نه د چې موږ تاسو حل شي کېدای شي دا ټول عمر ستونځ وي وی پوران دي لکه څنګه چې نور ملمنو یادونه کړي کدو ته فابریکې جوړ شي لپاره د کار کولو زمينه برابر شي د لوړ زده کړو په برخه کې په دغه د لوړ زده کړو په برخه کې تاسو په باندې تر کومه حد پورې زموږ دغه معلولین واقعي شکل سره په کومو شرایطو باندې هلته ګمارل کیږي په دغه برخه کې چې خپل لوړې زده کړې ترسره کړي بالخصوص مسلکي زده کړې دوی لپاره هم تدریس کیږي په دغه برخه کې تر کومه حده پورې نو ما مخکې یادونه کړې چې لوړ زده کړو وزارت مشرتابه سره موږ په مقرر شکل د افغانستان د معلولینو ټولنیزه شورا موږ ناست یو زموږ شورا خوشبختانه د کدري اعضاو متشکله شورا او د افغانستان دیرش میلیون انسانانو ته ژمنه شورا ده نه یوازې د معلولیت په برخه کې کار کوي بلکې د افغانستان د نورو سپېڅلو قشرونو د حقوقو نه هم همیشه دفاع کړي او دا زموږ مسؤلیت وجبه ده دا کاروان چې دا مخ یو ان شاء الله مخ او د مسلکي زده کړو کتاب څومره یعنی هڅه کړې ده چې هم دغه معلولینو ته لپاره د زمينه برابر شل تر کارم زده کړې ته دوباره دوی خپل عمل ته تدریس هم دغه کار بیت دوباره نور ته ورزده کړو د کار ټونی چار وزارت بازي اوکیشنل ټریننګ سنټرونه لري خو متاسفانه به ویم چې په تیر د لس کالو کې یو شمیر معلولین هم په دسي شکل مختشوي دي چې اغه سټیبیلیټي سرویسز یا پایدار خدمات ته معتقد نه دي زمون خلک لکه مخې چې خوري اشاره وکړه کله کله داسې ذهنیتونه ایجادوي چې د یو ځل لپاره جب ډکه او همدا چې دی همدارې کاري او همدارې چې دی همدارې روزګاري او هغه مشروعیت دی نه ګوري چې دا مشروعیت لري که نه لري د کار او ټولنیزو چارو وزارت چې دی دا ډېر زیات انسټیټ دغه لري ووکیشنل ټرینینګونه لري او په دې برخه کې معلولین او د شهیدانو بچیان چې دی په شرایطو جوړ کسان دوی ټرینینګ کوي او جامعې ته یې وړاندې کوي او دا ډېر مهمېد دغه پروسې ته څومره رضایت لري چې دغه په واقعي شکل سره همغه ورسو ته مثلا دغه زده کړې ورکول کېږي همدغه پرښتې معلولینو ته دغه زده کړې ورکول کېږي که نه دلته هم بیا هم اداري فساد شته دی نو په دې برخه کې انسان باید منصفانه قضاوت وکړي د اوکیشنل ټریننګ په برخه کې چې د کوریا په نامه باندې یو مرکز دی بل د معلولین یو انسټیټیوټ دی قلعه نجاره کې همدا اوس هم نه پوهېږم چې یو نیم سل یو سل اتیا کسان هملته چې دی په زده کړو د کمپیوټر په برخه کې او د قالین بافۍ په برخه کې په دې برخه کې بوخت دي ما مخکې عرض وکړه چې په تېرو دیارلس کلونو کې چې زموږ د امریکایي دوستانو او د ملل متحد او د نورو ډونرانو لخوا افغانستان سره بې کچې مرستې وشوې هغه صحیح مینیج او ترتیب او تنظیم نه شوې اغه داسې خلک وو پکې چې میلیاردونه یو خړې چا په میلیونونو خړې چا په لکاو خړې زمنګ د خلکو یو شمیر خلکو هغه عادت هم خراب کړی دي دوی همیشه کوشش کوي چې په یو ځل جبډه کې کچې تر پایدارو خدمتونو په لټه کې فرضاً یو معلول له هغه به سیواد لري نه لوستي دي هغه کچې ته موچی زو امید لرم په یو چرای کې ناس یلته روغ موچین هم ناس یو معلول موچیم ناس دي خلک د خپل هغه بشري عاطفي ترحم سره دې ترحم کریمه باید استعمال نکم ځکه د خپل هغه رسالت او مسؤلیت په واجبانی هغه کولای شي چې معلول تلار شي بوتان پیرنګ دلته یو بل پښتنه هم د ما سره خو مخکې بل لمړی برش زرمتې سبب به دوباره تاسو درې شم ځکه په دغه برخه بل پښتنه هم شته یو شه محترم زرمتې ساتو زرمتې سبب دغه راس ستونزو او کړاونو لپاره تاسو په نظر باندې حل لارې چاري څه دي چې اخو تاسو موږ اساس کونډې او یتیمان زورول کې اخو تاسو موږ اساس د معلولینو حق وړل کې یره د حق حقدار ته نو ورسیږي پښتنه جن دې حل لاره لکه څنګه چې په ټولنه کې ستونزې شتون لري د حل لارې شتون لري یعنی دا نه هیڅ داسې مسله نه ده چې ناممکنه وي او ورته د حل لاره پیدا نه شي ټولنه کې کله چې انسانان ژوند کوي او د یو حکومت دولت حاکمیت هلته ثابت وي اتباع د دې دپاره چې دغه دولت تابعیت ومني د یو تفاهم په اساس باندې له خپل ځینو حق او حقوقونه د دولت د تداوم لپاره له حق او حقوقونه تیریږي له دولت سره تفاهم کوي او دغه تفاهم په اساس باندې دولت دوی ته تابعیت ورکوي او دولت د دې په مقابل کې مسؤلیت لري دولتونه په ټوله نړۍ کې د خپل اتباعو مسؤلیتونه هم د سرحداتو دیننه هم د سرحداتونه بهر لري په دغه مسؤلیتونو کې یو هم زمينه دي د ټولنیز رفاه زمينه ده چې دولتونه یې باید خپل وګړو ته مساعد کړي قوانین په ټولنه کې شتون لري لکه څنګه چې انجینر صاحب موضوع ته اشاره وکړه د معلولینو قانون شتون لري لکه څنګه چې موږ تاسو وینو د کار په قانون کې یو فصل مکمل دی
ټولنیز رفاتر ناملاندې شتون لري سه دولت کې دې ته مکلف کړی دی سه باید په ټولنه کې د خپل وګړو لپاره د رفا سیستم رامنځته کړي. د رفا په سیستم کې خلکو ته د سرپناه جوړول، د کار زمینه مساعدول، د تحصیل زمینه مساعدول، دا ټول مسایل شتون لري. شتون لري یوازې موږ ته یعنی پلی شوي دي. راځم دې موضوع ته. یوازې مسله دا نه ده چې موږ قوانین په ټولنه کې جوړ کړو او په هغه باندې تکیه وکړو سه. یعنی د افغانستان قوانین په همدغه خطه کې په همدې آسیا ممالکو کې یو د بهترینو کلکسون د قوانینو څخه افغانستان لري. ولې په تاسف سره موږ تاسې په ځینو اوقاتو کې دیدې شاید وي چې نه پلي کېږي او د نه پلي کېدو غټه مسله هم همدا ده چې له خلکو سره انګیزه د دې دپاره نسته چې موږ غواړو د وطن آباد کړو. صرف غواړو نن ورځ تېره کړو، د سبا دپاره یې په پروا کې نه یو. او لکه څنګه چې څرخي صاحب دې موضوع ته اشاره وکړه چې موږ د کونډو د یتیمانو په شمېر باندې هره ورځ ور اضافه کېږي، او کله چې د دې دپاره یو تدبیر ونه لرو، یو میکانیزم ورته ونه لرو، دا مشکل به په همدغه شکل باندې وجود ولري. یعنې ستاسو څرکه به هدف پورې په دې باندې مثلا یقین لرئ چې دغه راز یو پروګرام به چې حق حقدار ته ورسیږي؟ زه په دې باندې 100% مطمئنه یم، ځکه انساني ذهن او هغه قدرتونه چې خدای پاک انسانانو ته ورکړي دي، هغو ته دا توانایي ورکړې ده ستاسو د حل لاره خپلو مشکلاتو ته پیدا کولی سي. ولې مسله دا ده چې اوس دا څنګه منسجم کړو، څنګه یې منظم کړو؟ د حل لاره یې دا ده سه هغه ټولنې سه د معلولینو لپاره کار کوي، هغه ټولنې سه د کونډو د یتیمانو لپاره کار کوي، او هغه نهادونه سه د همدغه مسایلو مسؤلیتونه لري. دوی باید په یو میکانیزم باندې کار وکړي، او د دې میکانیزم په اساس باندې یو داسې سیستم رامنځته کړي لکه څنګه چې انجینر صاحب اشاره وکړه. مثال په توګه د بایومتریک سیستم که چېرته رامنځته کېږي، یو معلول بایومتریک کېږي، معلول د دوام دپاره معلول ده. که یو څوک لاس نه لري ټول عمر نور دی لاس نه لري. مګر بعضې انجوګان دي چې اصلا د دوی هدف یعنی معلولین ته کار کول نه وي، فقط یو انجوی جوړه کړی وي، همداراز کونډو ته کار کول نه، فقط په نوم باندې جوړې شوي دي، یعنی هغه دوباره دوی نه غواړي چې همدغه برخې ته کار وکړي. راځو دې موضوع ته. په همدغه شکل باندې کله چې دوی یو سیستم جوړ کړ، په همدغه سیستم کې دوی هغه انجوګانې او یا هغه موسسات دوی کار کوي او کاري پسمنظر لري او موثریت لري، هغو ته باید ارجحیت ورکړي، هغه باید مشروعیت ولري. نور دوی کولی سي د کار عمر د اقتصاد وزارت ته راپور ورکړي او ووایي چې دغه انجوګانې فک انجوګانې دي او دا دوی کار نه کوي او یا هم دغه سو استفاده کوي. موږ په دې په هر نظام سیاسي نظام کې د څارنوالي شتون، د قضا شتون، یا هم د دریو قواو د تفکیک مسله چې په دیموکراتیکو نظامونو کې رامنځته کېږي، د همدغه مسلې لپاره داسې د غیر مشروع کارونو څخه مخنیوی وکړي. یوه موضوع دا ده چې موږ به ټول مسؤلیتونه په دولت باندې نه ورجو. یو خو موږ غټه ستونزه هم دا ده چې په ټولنه کې په تاسف سره په د رهبري پرادو کې اکثرا هغه خلک په رهبریت کې دوی وجود لري یا په رهبریت کې موجود دي سي، هغوی د دې وطن لپاره ژمن نه دي، عاطفه نه لري، انګیزه نه لري د دې هیواد لپاره. نه اصلا دوی دلته راغلي دي یو څه وخت لپاره، غواړي سي یو څه کار وکړي، سیاسي څیرې سي مطرح سي، او کله سي بیا ضرورت احساس کړي دوی نور دلته ضرورت نه دي، وضعیت د دې لپاره قناعت بخښ نه ده، دوی کولی سي خپل سفري بکسونه وتړي او روان سي. نو دا مسایل سره دا د ملت دنده ده، د ټول ملت دنده ده سه حکومت یا اجرایه قوه دې ته واڅوي او مجبوره یې کړي او مکلفه یې کړي چې ته زما حق راکړه. حق په ټولنه کې اخیستل کېږي، ورکول کېږي نه. د حق دپاره که موږ و تاسې دې موضوع ته راسو، په ټوله نړۍ کې موږ و تاسې د دې شاهدان یو سه. خلکو ډېرې زیاتې اوږدې مبارزې د حق د لاسته راوړلو دلته په افغانستان کې څنګه ده؟ آیا خلکو مبارزه کړې دي لپاره بلکې زموږ استاس همدغه طبقه چې یعنې ډېر زیات کومک او خدمت ته ضرورت لري؟ منسجمه مبارزه باید اوسي. منسجمه مبارزه تر اوسه پورې هغه انګیزه وجود نه لري. لا تر اوسه پورې موږ ټول یعنی د 15 کاله موږ ټول په ګیلو باندې تیر کړی دی. که اوس زه له انجینر صاحب څخه پوښتنه وکړم چې تاسو ټولنه لرئ،
پام دغه ټولنه کې یا تاسو ویلې چې 200 ټولنې وجود لري د دې ټولنو ترمنځ همغږي وجود لري که تاسې همغږي لري آیا ته کولای شې چې یو ورځ یو مظاهره یو مظاهره راوباسې او خلکو نه غوښتنه وکړې چې د موږ حق او حقوق چې موجود دي دا څه شول نه 80,000 کتابچې غیر قانوني وجود لري د تر اوسه پورې ولې نه تصفیه کیږي تقریبا خو 2-3 کاله لامدغه حکومت متنم تیر سو پاسوله نه تصفیه کیږي د ټول هغه مسائل دي چې موږ د دې لپاره میکانیزم ضرورت ده او میکانیزم دا ډیره سخته خبره نه ده ډیره اسانه خبره ده مګ مدیریت غواړي ها ډیره زیات مننه کوم اوس به شه محترمه چرخی صاحب ستاسو پر من دغه ستونز او د کړاوونو نه د وترو لپاره د حل لارې چارې ستاسو په نظر باندې پلان ټوک کیږي دي بله به اجازه دوستا خب گرچه دوستا هم دی مورد اشاره کردن و هم ما هم قبلا هم این موضوع اشاره کردم فقط و فقط یگانه رای حل این موضوع است یکی که دولت جمهوری اسلامی افغانستان این دولت حکومت خود ما و شما باید همه موضوعات به دست خود بگیرن و یک و دو مده یک کار به اهل کار سپرده شود نه که مثلا در وزارتخانه ها ما و شما میبینیم که اگر یک وزیر وجود تعیین میشد تمام اعضای امو اداره مثلا کسایی که در پست های کلیدی و پست های خوب است همه اعضای فامیل و خانواده و خیش و قومش است پس ما از او چی توقع داشته باشیم که اونا بر مردم خدمت بکنن یا بر مردم مثلا مستحق ما شما کمک بکنن به این لحاظ ما فقط و فقط خواهش ما از دولت ما می است که اگر میخواین واقعا در افغانستان یک حکومت کامیاب داشته باشیم واقعا مثلا مشکلات افغانستان ما حل کرده باشیم همه گپا را به دست خود بر به دست افراد صادق بتن و دومی که مردم ما ما همین قسمی که خود شما فرمودین خواهر برادر ما فرمودن مردم ما صدای خود بلند بکنن مردم ما حداقل حق از حق خود دفاع بکنن و بر مردم کسایی که میفهمن مثل ماها و شماها اینا باید صدای خود بلند بکنن و کسایی که مثلا از حق حقوق خود بخبر هستن و از اونا بفهمانن که شما حق دارین حقوق دارین شما بخیزین حق خود بخواین از دولت حکومت دولت مگر وقت ده کسان چی پاسیگی خپل حق و بخور زمانگ مثلا کندی خواین دیدیم در زمانگ یتیمان دی زمانگ معلولین دی پاسیگی یعنی بیرتا دوباره دیوزی نیوزی خوانه داغوی دی غق خاموشی که خاموشی بله خب اینجا هم دستا بازی میکنه یک و دوم دیگه این هم از نهایت عقیمانی خود ما یا نفهمی خود ما هست کسایی هستن که او بیچاره از نعمت سواد محروم هستن اونا به اصطلاح تحصیل ندارن اونا بسیار بسیار با گپای خرد و کوچک قناعت میکنن که نباید این کارا بکنن و مکلفیت کسایی دارن که اونا حق میفهمن حقیقت میفهمن و واقعا خود و اولاد صادقی وطن میشمارن و اونا به اصطلاح به این عقیده هستن که بر مردم بر وطن خود خدمت میکنن تا این وطن از حالت بکشن او وظیفه از اوناست که اونا را یکی خوب بفهمن و مدافق حقوق از اونا باید باشه ډیر زیات مننه کوم محترم کومای سی یو پولند کې واړه مچتا سیخ نظرم زمونږ سره شریک او د هل لار چاره باندې موږ غږیږو بل دا چې په هر ځای کې د مالین لپاره اډې ورکړل شوې دي یعنې د موټر په برخه کې یا هم درځي بعضې غرفې ورته ورکول شوې مګر متاسفانه د غرفو نه دوی خپله استفاده نه کوي بل نفر دی په کرا باندې ورکول کړي دي مثلا ورکړي دي په دغه برخه کې تاسو تر کومه حده پورې یعنې غواړئ چې هماغه چا ته یې څه ورکړل شوي دي باید د هماغه نه یعنې په صحیح شکل سره استفاده وکړي زه دلته منحیث یو افغاني ځوان منصفانه قضاوت کوم دلته ملامتیا ټوله په نظام هم ناچوم لکه مخکې چې خور اشاره وکړه چې کاموي ویلې چې دلته 200 ټولنې دي او ټولنې ډېرې زیاتې دي د رئیس صاحب جمهور د مکررو غوښتنو چې د افغانستان معلولینو تیکولي د ولسمشر نه چې موږ سره وګوره ولسمشر ډېر یو ښه ابتکار وکړه د کار او ټولنیزو چارو وزیر صاحبه اغلی نسیم وریاخیلي توضیح پر کړه چې یو ملي کانفرانس جوړ کړه د کانفرانس کې ما هم ګډون کړی دا کانفرانس د غړو هیوادونو ډیپلوماټانو لومړۍ میرمنې ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله د افغانستان د اجرایه رئیس او نور بهرنیو ډیپلوماټانو هلته ګډون لرو تاسې باور وکړئ چې یو شمېر خود غرض معلولینو چې هغوی مافیوي کړی دي دا د دې دپاره زه ویم چې ټولنه پوه شي چې په معلولینو کې اصلاح طلبه طبقات هم شته دي دا زما مکلفیت دی دا باید زه ویم هلته یو معلول جیک شو چې هغه معلول اوله درجه مافیا غل کمیشنکار د افغانستان د معلولینو او د شهیدانو د ورثو اوله درجه وینه سکون کې معلول دي هغه جیک شو ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله ته مستقیما توهین وکړه دغه خبرې سانسور کړي ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله ډیر تخصصي په ملي او بین المللي روحیه وغږېده د ډېرې خوښۍ نه موږ غیر احساساتي چکچکې ورته وکړې دغه راز کسانو مخه تاسو یعنې اول ته خو تاسو بیرې ټولنې ناست دي خورې مخکې دغه خویندو اشاره ورته وکړه
منګه د امنیت شورا ته لیست ورکړی دی د افغانستان ولسمشر ته ورکړی دی نن معلول په ټولنه کې د نفرت وسیله ده څوک ټیکسي کې نه جګی ولې د ټولنې قضاوت هم چیرې غیر منصفانه دی په معلولینو کې داسې خلک شته چې د افغانستان په تاریخ کې په کابینه کې دا لیاقت دا ظرفیت او دا طاهر څوک نه لري په سلګونو معلولین همدا اوس پیژنم هغوی ماسترین لري د دکترا محصلین دي دوه خپې نهشته یا دوه خپې او دوه لاسه فلج دي په خوله کې قلم نیسي زه تاسو ته معلولین په راتلونکو برنامو کې معرفي کوم چې نړۍ ورته حیرانه شي او ګوته په غاښ ورته کښېني هغه معلولین نن بیچارهګان د یو څو مفسد او مغرض انسانانو د لاسه هغوی بیچارهګان په کورونو کې محروم او محکوم ناست دي ولې نظام محکوم کړیهغې غږ موږ چې کړی دی موږ د افغانستان اجرایه رئیس پرون هم زه اجرایه ریاست ته تللی وم اجرایه رئیس ته موږ لیست ورکړی دی د افغانستان ولسمشر ته موږ لیست ورکړی دی د لومړی دفتر د لومړی مېرمنې دفتر ته د رولاغني دفتر ته موږ لیست ورکړی دی همدارنګه حنیف اتمر د افغانستان د امنیت شورا رئیس ته موږ لیست په ایمیل لیږلی دی وخت هم تېغه سي انشاءالله په نظر دا لیست څنګه ستاسو په اندغه لیست فقط لیستونه پاتې شوي دي که څنګه دا خورې موږ د اجرایه رئیس زه خپله اجرایه رئیس سره وغږېدم چې جناب رئیس به اجرایه ته د مجاهدینو کاندید وي او ځان یو مذهبي او مجاهد هم ګڼي احترام درته لرو د دې ملت د دې دردېدلي درې میلیون انسانانو چې یو میلیون معلولین او دوه میلیونه د شهیدانو ورثه دي په ورځ د قیامت به تاسو له دې ګرېوان نه نیسي اجرایه رئیس په ډېر قوي تعهد په دې کانفرانس کې وغږېده زه لاړم د پی پي ایس مسؤول ته مې ویلي چې دلته څه مغرب مغرض کسان دي دوی غواړي دا کانفرانس اخلال کړي دا کانفرانس د افغانستان د دردېدلو انسانانو سرنوشت ساز کانفرانس دی دا تاسو نه اخلال نه کړي پی پي ایس ویلي چې موږ ته دا اجازه نشته چې موږ دې نه څوک وباسو هغه یو دوه درې کسه منحوس او متشدد معلولینو د افغانستان د درې میلیون انسانانو په سرنوشت لوبه وکړه زه نمونه هم شاید دلته وایم که ضرورت پیښ شو زه یې اسناد او امار او ټول شواهد راوړم هغوی د خلکو نه پیسې ټولې تا ته کور درکوم کونډې نه $15,000 هغه بیچارهګۍ خوسکۍ ساتلي هغه چې دی یو کور لري یا کور ګرو کې هغه راوړي دغې معلول ته ورکوي دا معلول بیا ځي د نور تفاهمات په لوړه کچه تفاهمات ایجاد وي سوی تفاهمات او دې خلکو ته چې دی بیا د دروغ وعدې ورکوي همدارنګه د حج سهمیې خرچېږي د شهید ورثه لپاره چې دی قانون ډېر ښه صراحت لري په دغه برخه کې څه کول پکار ځکه د خپرونې وخت هم تقریبا پای ته رسېدلی دی کول دا پکار دي ماته اجازه راکړي اول چې دی د افغانستان د په مجموع کې د افغانستان دولت یو قوي سیاسي ملي اداره نه ده او اراده اداره او اراده دواړه پکار دي چې متاسفانه اوس شتون نه لري بله مهمه مسله دا ده چې د افغانستان د شهیدانو او معلولینو اداره خپلواکه شي دلته یو موینه ته د کارټونی چارو د وزارت د چتر لاندې کار کوي په دریم قدم کې د دې لپاره یو نېشنل فیډریشن پکار دی ټول معلولین مدني نهادونه باید په فیډریشن کې ځای پځی شي او په څلورم قدم کې د افغانستان د معلولین قانون چې د تبعیض او تعصب نه ډک مونږ یو اعتراضیه خیمه وو ول شپک شپیم په جدي کې د 1994 کال د جدي په میاشت کې تیر کړی هغه ته چې جناب فضل هادي مسلمیات د مشران جګی رئیس مستقیما هغه دغه زمنن هم کوم هغه مو سره کومک وکړو شورای وزیران چلو 15 ځلې راوغښتو او بل اخر قانون څلويخ ماده ټول تعدیل شوی دی وساري هغه پروسس روان دي نو دا قانون تعدیل او بیت د تطبیق په برخه کې یو بررسی او نظارت وشي چې دا تطبیقي کړه او مهمه خبره هغه نړیوال کنوانسون چې افغانستاني وزویت لري دغه په تطبیق کې د بهرنیو چارو وزارت او ملګرو ملتونو دفتر چې مستقیما باید داخل شي وګوري چې دا کنوانسون دلته تطبیق شوی دی کنه ډیر زیات مننه کوم استاذ راتک نه خوشاله اوسې کوم ودان دا زموږ د نن ورځې خبرې چې استاذ درانه خدمت او لاندې شتربه هم چې استاذ په درانه خدمت کې ازریګم تاسو په لبخون کې الله سپارم د مو ته سوکاله پرمختللی افغانستان پہلے